سرخوړلې د زندان په لار روان دی سرخوړلې د زندان په لار روان دی یو سړی د باچا خان په لار روان دی گاونډي ورته کډه په سر کړې د لوی کور افغانستان په لار روان دی گاونډي ورته کډه په سر کړې د لوی کور افغانستان په لار روان دی که خان نه وي نو ملا خو اسرائیل منیر صاحب د غني خان په لار روان دی ځینې ارمانونو ته تیلی وخه او بعضې تصویرونو ته تیلی وخه ذکر د بابا چې پکې نه وینو داسې نصابونو ته تیلی ذکر د بابا چې پکې نه وینو داسې نصابونو ته تیلی وخه دا پښتانه ډېر جنازو ستړي کړه اوس د دې لاشونو ته تیلی وخه دا پښتانه ډېر جنازو ستړي کړه اوس د دې لاشونو ته تیلی وخه او پلار به مې ویل چې زه ژوندی یم مور به مور مې غمونو ته تیلی وخه پلار به مې ویل چې زه ژوندی یم مور مې غمونو ته تیلی وخه